شي ورپسې شمولانا بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأنبياء والمرسلين وعلى آله وأصحابه أجمعين. باب القلائد دا قلادة جمع دا فکسری دا قاف سرا امیل تویلی کی گولا دیکھم اشتمال لکا ما ویلو چی کم سیز ببل مشتملی فعالتون وزن لکا امامتون عصابتون قلادتون او استخاب امیل توی دا مشکن و امیل قلادة عام دا استخاب دا خاص تخصیص بعد تعمیم شو دا مشکن و مشکن پیجنے دا دی پلاسپک دا مریوی بچے او یا نور سیلون دین نساء یعنی قلادة من ویبن دا به د خوشبوئی او د سوپ نه جوړو د سوپ یو خاص قسم خوشبوئی ده نو دا به د خوشبوئی نه جوړوي ور داسې زمانہ وا هغه به د خوشبو لرګیو دا غي دانی به پکې واچول هم باندې روح به خوشبو کولا دا زعفران نو اوسم شتا اوس تسبیح لري ملاوي په سعودي کې قیمتي تسبیح د عود د لرګي نه جوړ کړي خلک یې اړي خوشبو کوي د زعفران نه جوړ کړي په حاضر ختمي دارنګه د مختلفو یاقوت و غیر مرجان نه جوړی کړي د خوشبویو د خوشبو لرګینا یا داسې د خوشبویو نه دانې جوړی کې تار پکې واچي ابا غاړي کې راځي دا د خپل لپاره بالکل جایز کلام پکې نشتا او بته شاه او قرص والے ها لبلنا قصوانا من الوقت شابتي دا اغد کی عائشة تی قصوان وقت لیو ها جی والے شبا نتوی تی خدو تولی کوری ماشوم دی شبا دی اگر وقتی رکھو دیولا وقت او مریتا میں قتل اذا وقت او دا مرین کالی را رشتو بلال تیچو ہاں والے توی ہاں ما شبانا میلونا جولی شبا اینا لکا روانکار سشو لکا ما شب دخل کوئی دا لفظ کنا شبا دے ما شب گوڑی سشو ہاں سکے امیر و فاطمی و تواچو ہاں ذاتی و تذاتی کرو فالتزمه والترغار و ہاں واحد ويحبه قال ولذا مقام كما كان احد عمل اليه الحسن يعني ما قال رسول الله صلى الله عليه وسلم بعض المتشبهين بالنساء شکل کے پر هيئت کے پجامه کے تشبیه د نساء دا حرام ده دا رنگ متشبهات هغه خذي چې پجامه کې په هيئت کې په صورت کې دا ګرځېدو کې ناسته پاسته کې دا سره تشبیه کوي ها المتشبهين من الرجال بالنساء جنہیں خولے وتاوي ها پښتو کې جنہیں خولے وتاوي متشبهين شامي اور بس متشبهات من النساء بالرجال الکانے اور پسے جان او دا ولا زجر ذکر نے باتیں ہاں ولا يغيرن خلق الله ولا امرنهم ولا يغيرن خلق الله نو دا خلق الله نه مراد څه شی دی د خلق نه دا نه چې دا سترګې او باندې نور سترګې ځان لکې دي نه الله چې د فطرتن لا تبديل لخلق الله چې الله فطرتن د لکم نه اکبر کوم رجولیت او د غیر لوازمات دي هغه د رجولیت او لوازمات په ټول ولا
د رجولیت او د هغې لوازمات دارنګې د ښځو چې ښځه خپل الله تعالی د تانیث کوم خصوصیات ورکړي او لوازمات ورکړي هغه بدلول ګناه ده چا به دی مخنث چا به دی دا په کورونو کې ګرځېدل که نه یاره د زنا به نه وه نو د ګوره نه په زرانو کې هم ګرځېدل نو مې سلامت ورور ته وایي عبدالله په پته کړه تاسو له الله سبا صاحب زه به تا ته ښودنه کوم په لور د غیلان بل ځای کې راځي چې دا په خپله قبضه کې واخله په حیثیت د عمومت د وینځې ځکه دې خو کورونه ګرځې ورته پته ده فإنها تقبل بأربع وتدبر بثمان تفصیل مې کړی دی درته شبه وایي چې لا يدخلن هؤلاء ولې که د دوی نه بل غم نه جوړېږي خو د ښځو صفتونه بار کوي او برید کټ کول شبه ما تاسو ته ویلي که تاسو یادي مې دې کې درې قسمه روایاتو کې دوه قسمه دي یو قص یو احفاء قص دې ته ویل کېږي چې دا کم کې کم دا معنا چې د بره میوانه دی دا غاړه کې واجب مثل الحاجبین پرې او احفاء دې ته ویل کما چې کړی چې د بره میوانه دی او لاندې سرمن پکې ښکاره کېږي نو خو شوارب هم راغلي دي قسم راغلي دواړه او حد په حدیثو کې نشته دې وجه نه مالک صاحب ورته موصله وایي خو بهر کې جواز شته نو ټول فقها د حل هم د جواز قائل دي شبه يحفي دې کې احفار على شاربه حتى ګورو جمله بخاره شوه احفار ما وال ما چې کوم صورت دی حتى ينظر الى بياض الجلد وياخذ هذين يعني بين الشارب واللحيه دا به رشتل د لحيه او د شارب کې استدامات رشتې دي د دې رشتل جایز او د لحيه تعریف هم دا تمام کړی دی ورپسې شارب کله به د مناسبت دا لباس سره سره ځکه لباس د انسان د زینت او د تزیین لپاره دی انسان په وجود د پاک سره کذا هاذا شبه دا ګور ترجمه الباب وذکر په موقوف روایت راوړو اوس حدیث ما منقول او قص الشارب من الفطره یا فطرت سلیمه تقاضا کوي هغه بریتان دې پرې دې وو کې بدلنه لګي او یادا چې فطرت د سنن انبیاء او مرسلین یو پکې دا دي ها فطرت نه سنت مراد دي ها دې د فطرت دي ها سنن د مرسلین یا فطرت خلقت سلیمه او یا سنت فطرت دین شریعت ها درویخ تو نفس قلم نه کوي زیاتی پرې کول کو ګناه ده او کوشش دا پکار چې هفته کې یو ورځ ضروري سړی وکړي شابتي لیکن مختلف طریقې سو کوئی دخیلا دې نه شروع کا او په دې ختم کا دا غرانګي ده کو او مال تا شعر ویلو په دې یادي قل من الصار بالسنه والادب یادي يمينه خوابط يساره او خسف قل من الصار بالسنه والادب يمينه خوابط غالبا دې مهاجر لګري يمينه خوابط خنسرا ووسطا خنسرا ووسطا لاول خنسرا بسرا وبريدي وسطا بیا الف ابهاما بیا ب بنسرا بیا سين سبابا يمينه خوابس يساره او خسر جس او خسر لاول ابهاما او واو دي واو وسطا سين سبا سشيري او خنسرا بیا سشيري او خا سين سبابا بیا به بنسرا دو پر پسیشا دا اسی آداب سنت تری دا سی سنت طریقہ نه ده اسی فقها او علماء دا سی لیکلی دي نو بار طریقہ تا رشته شي ها وفر اللحى والتوفيق غانوانه سبلو فرشنا ټکټ کې وفر ول حدیث ضرورت
وحفوا الشوارب. وقال ابن عمر اذا حج بيت من قبض على لحيته فما فضل اخذه. قبضه به فقیر ولا ګوره قبضه به یې نه کړ على ذقن نه دوره دلته ونه لګي على لحيته دلته ولګي جاتی والا درې قبضه لګاو دام جایز دي. او بعض علما وایي چې مقت کوا ځکه اعفاء فقیر راغلي دي لفظ دا وفروا راغلي دي وفروا نو دا حدیث مرفوع ده معنا چې بالکل مقت کوا. لیکن زمون بعض علما وایي چې تعالی اختیار دي تو فریده هم وفروا عمل کوا. اور توفیر نه مراد زیات د قبضه نه مراد قبضه دی پیوله کولو زیاتی دی کړه دا توفیر دی. د ابن عمر دا حدیث کې خپل راویم دی او بیا ما فضل اخذه دا ابن عمر دا حدیث په مطلب څه ویل کړه ورپسې شاه قال يا قائل لها عتوك تدور وقدرت قال وفي حدث رسول الله صلى الله عليه وسلم عن الله وعن عمر رضي الله عنه قال قال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنه الشوارع وعظم يحملها قال قال في الشيء ولمن حدث محمد على قال وعيد عليه وعن مسلم الدين قال قال رضي الله عنه الحديث بكرس اشترح ما عينيك كتللي ودم لكللي النبي عليه السلام بياخذ من لحيته من طولها ومن عرضها. هذا کوئی په خبره حدیث کې دا کوم ستاري ورپسې اشاره علماء دي په یو سړي د مخکنه د وګړي کې بلدي نه لري کټ کوي البته دومره فاحشه چې د خلکو د ذهن ذریعہ ګرځي کله خامخا وړه کی او دا ورکوټي والي دا معنی چې قبضه نه منه وړه کوي چا به دي فقال لك الشيء الا قليلا ومن اعقل حالب الذكر اعقل معنا اعفاء احساس لوي کېږي ورپسې اشاره ما ویلي په دې شمایل کې ویلي ها اختلاف د چې راګي ورکړل دي کنه شابه شابه واحد شعر النبي صلى الله عليه وسلم لا وصلت عين النظر لا يوشي بعث إليها ذهب إليها شاءت أم سلمة مخزبة يولوكا نفت أغيب فكي جلجل فكي وجلجل بجنه شيئا كم كي ويخت مبارك فراسل أو يخت بينه والجلجل نفت ثلاثة في الجلجل أشيشي تميوكة الفرائض وشعارات الحمرة نبعض علماء دينا معلومة خطابي ورقل. لیکن ما جواب درکړ چې یو وخت قدرتي صورت کیو یا مرو زمان سره یو وخت کټ کې طاقت ودانه ستړي شي نو ګور دې نه معلومه شو ور تبرک بیا اثار النبي صلی الله علیه وسلم دغه راغه نه ثابته تو بدعت او څنګه وي ثابته ومن عند رسول الله صلى الله عليه وسلم على عثمان بن عبد الله بن عمر قال عن سبحان الله رضي الله عنه قال إن شان مشار النبي صلى الله عليه وسلم مكتوبا وقال أنا معين على حدثنا مسير قبلان وفي الإمام كان مصدر على مشار النبي صلى الله عليه وسلم بعد الإمام يمين على حدثنا النبي وعن سبحان الله على دور مقصود باقي جائز ها وفي الإمام يكن على هريرة رضي الله عنه قال قال النبي صلى الله عليه وسلم اليهود مثلا لا يسلكون في قلوبهم نینا معلومه چې قصدنی نو ګلګوچی کاوه نبی علیہ السلام غنو نور قدرتی تور ګلګوچی خمداري نو پروا نشتا ها انا سمعوا يقول ان رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه الصلاه والسلام لا تستطيع وليس الله بالسلام وليس الغنم وليس الشعب الخنف ولا يستطيع بعض خلک قصدن تاوي پیچونه پکې جوړي ها لیکن عاشر سنین کی خبره کړې شابه لګو بلکې قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وقال ما وصلنا قال لنا نصيبته لا تبلغ قريب من منزله قال محمد بن الحديث وعطينا ولا ما حدث في قبل الى ذلك قال شرط الشهر يد محمد عليه وبه حدثنا عبد الله بن مسلم قال قال منازل على عبد الله بن عمر رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اراك عليك ان الاسلام بفرائض رجل عدم فاعل وان رايت رجلا عن يقول كالرجال دعوني وتكان قال رايت الذين من خرج العام يذكر عن مسجد عن رجلين وعلى واحد رجلين يتم بالبيت من ذلك من هذا فقيل فكيف الامر واذا على رجل جاء من قبل بنا ورجعين بامراه كان معه والاسلام يتبع من هذا فقيل فكيف الدجال وبه احد من الاسلام قال اخبرنا حبان قال حدثنا حبان قال حدثنا خلاوي قال حدثنا احمد بن رضي الله عنهم النبي صلى الله عليه وسلم قال يد شعر منكبيه وبه قال حدثنا مسلم اسماعيل قال حدثنا عمران قال عبد رضي الله عنه كان يد شعر النبي صلى الله عليه وسلم منكبيه وبه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا ابو جرير قال حدثنا ابي قتاده
قال سمعت رسول الله رضي الله عنه وعشان رسول الله صلى الله عليه وسلم قال كان شعب رسول الله صلى الله عليه وسلم رجلا يسلم ورجال بين اذنيه بعد شيء وفيه قال عن قال رجلا فقال عن رضي الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم دخل يديه الى هذا وكان شعب النبي صلى الله عليه وسلم رجلا لا جاء ولا قسم وقال حدثنا النعمان قال حدثنا جابر بن حازم عن قتادة عن رضي الله عنه كان النبي صلى الله عليه وسلم يمسك القدم الى الارض ويقول مثل وبارك الصفين وفيه قال حدثنا عمرو بن علي قال حدثنا معاذ بن هادي قال حدثنا عمرو قال حدثنا قتادة عن انس بن مالك رضي الله عنه وعن رجل عن ابي هريره رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قدميه حتى المسجد على الارض مثل وقال ان شاء الله ولا قتادة عن انس رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم شق قدميه والصفين وقال ابو هلال حدثنا قتادة عن انس بن عبد الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم جمع الصفين وقدميه على بعض شيء له شابها له جي وبما حدثنا محمود بن مسلم قال حدثنا ابي علي عن عبد بن عون عن مجاهد قال كنا عند ابن عباس رضي الله عنه وعمر قال رجل فقال انه قال مكتوب بين عبدين كافر وقال ابن عباس بن مسعود قال ذاك ولكنه قال احنا ابراهيم فضل الى سائل وما وجد رجل هذا الجاهل على جبل اخر مكتوب في حلم يهمل تجر دفعنا كان ينظر اليه ما حدث الوالي يلقي وفي بعض التلميذ تلميذ دا صرف په احرام کې جایز دي بل وخت نه وختره غونډول او غوټه ورکول احرام کې دې لپاره چې خوريږي نه وخت ته نو دي او بغیر د احرام نه د تشبيه د نساء سره د بیا ممنوع دي ها او دې یو قسم دارو مواچه تلبید یو معنا قلم دا یو قسم خاص دارو دی هغه پکې واچي چې اس پکې پکې نه کېږي او هغه معنی دلته نه مراد دلته تلبید معنا تزفیر دا غونډول او هغه له غوټه ورکول یا د کاونټر په شکل منظم کول دا معنی ده دلته کې شابه منظم پر کوم سړی کم څه جوړ کې په یحساب دی اوپر دا خپل سر تشبیه ولا تشبهوا بالتلبيس تاخذوا سر تشبیه په دې کې نه کوي چې وسترا غونډوي او دې کم څه دی جوړوي احرام کې جایز او بلکې دا احرام د جواز زموږ یو بل جواب هم کو چې رسول الله مبارک ملبدو یو معنا پیدا کړه بل معنی دا چې هغه دارو غواړي چې سپږی پکې نه کیږي د کډیر روز بیا سر مبالغه سر نشي اندلې او نه ګومن کول چې وخت دی ودی ها وكان عمر يقول لقد رأيت رسول الله صلى الله عليه وسلم ملبدا ها وأحمد بن محمد قال عبد الله قال يونس عن زهري عن جابر رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم من ملبدا يقول لبيك اللهم لبيك لبيك لا شريك لك لبيك بل ذلك ملبدا بل ملبيا هغه په اشکال نشتا یا ملبدا غداوی شروع او یادا چې را ممکن نسج پکې کړو او دا حالت د احرام کې مستثنا شو ها وقال كان شريك لك لا يجوز انا هؤلاء الكلمات وفي صلاح الاسماعيل صلاح اسماعيل مكان عبد الله بن عمر عن رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال قل يا رسول الله صلى الله عليه وسلم عشان هذه الحديث يا رسول الله عليه العشر من عمرك قال اذا بدأ مناسبه سبب ها وقال لك هذه بلا اله الا تکلیف دي نو یې ول دارو بکیدي او سر پکې نه کېږي ها لا رسل فسر پدانیان کې ها حضرت احمد بن سلام ابراهيم صاحب قال هشام عن عبد الله عن جعفر رضي الله عنه قال كان النبي صلى الله عليه وسلم وعلى الناس ما بيقول وكان عن الكلام يستدين اشعار وكان يشكون يقرؤون رسولا فقال النبي صلى الله عليه وسلم مکه یا د اهل کتاب سره تشبیه کوله مشرکانو ته نه کوله مستدل به او شاته بیا چې مدینه ته راغی بیا وایي چې تشبیه راځه ثم قرأ دا هغه په خپل څه باندې چې بیا په کله اقوال جایز دي ها وإذا حدثنا أبو وليد وعبد الله بن رجاء قال حدثنا شعبة عن الحمد لله إبراهيم على سيدنا عائشة رضي الله عنها قال كانت رجلا بالعوافي فقال النبي صلى الله عليه وسلم قال الله لمن النبي صلى الله عليه وسلم قال زوال من فرق دي دا جمعوي په اعتبار د طول سره اجزه دي ها قال زوال ولي زوال کم څه معنا باندې کې ها ظلمان سنه شابه وفي سلام على رب الله سلام على الفضل عن سلام على الشيخ سلام على ابونا حق وعن الزقائر وجي قال يجي على الجبال على جبل رجل سلام وعن قرب الى المسجد في حال قال وكان رسول الله صلى الله عليه وسلم عشان كلنا قال رسول الله صلى الله عليه وسلم عليه فقلنا يسال قال فهذا بالغالب مجاهدنا بيده الله ثاني ولي ذلفا حدثنا عبد محمد قال حدثنا اخبرنا الشيخ سلام على ابو الشهاده وقال بالغالب وقال ياتي الله څټوکی پرې خاو دلته پیچلک پرې دي پیچلک ورته څه ورته وي څټوکی ګناه ده او د مشرکانو څنګه سبا د عیسایانو سره تشبیه ده
او خدای کدا کې نور وختخ چې ټکی پریدي ناروا ها فلا تقبل السلام عليكم السلام عليكم عبد الله بن زيد محمد عمر بن نافع وعن مولى عبد الله أنه سمع عبد الله رضي الله عنه ويقول رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عبد الله بن محمد قال لنا عبد الله قال لنا فتجد السلام عشان وهذا وهذا أحسن عبد الله إلى أجل وجل ناسيا او په جانبین در باندې سپریدي او باقي اخرى ها په مختلفه طریقې د تطبیقي معنا دي ها فجاء الرواه على عبد هذا قال التجو پرې کول ممنوع دي ها وحاولت مثلا ما قلت وقال لي کما چې لپاره قصه مخکې تفریدي او شاته تفریدي دا خیر د ماشومان لپاره قضاء ان يدرك بناسيه اشاره او بصر کې ني نو بهتني دا نشق راسه هذا په غاړو کې وي او نور اخرى دا خو یو بدنما غوډه کې رواج کو دا دي نو ها وبين حدثنا مسلم ابراهيم قال حدثنا عبد الله بن سلمة عبد الله بن مالك قال حدثنا عبد الله بن بلال عن عمر رضي الله تعالى عنه ان رسول الله صلى الله عليه وسلم هذا قال ترتيب المرأة بزوجها بيديها وبين حدثنا احمد بن محمد قال عن عبد الله قال عن ابي سعيد قال عن عبد الرحمن بن قاسم عن ابي عائشة رضي الله تعالى عنها قال سجدت صلى الله عليه وسلم يدي لحرمه وسجدت بمناقبة جديدة وعسير بجرات وليشتي وبين قال حدثنا اسحاق بن نصر قال حدثنا يحيى بن عمرو قال حدثنا مالک سے ابرز شکر مالک سے وہی کہ په احرام کې تر دو طواف زیارت دي کړي نو کوئی منع وموي بغیر د خذونه ارسه ولا جایز دا ګور په مینا کې ولا کړی دا به عبد الرحمن بن جابر عن ابي هريره رضي الله عنه وقال كل النبي صلى الله عليه وسلم قبل ان يفيد طواف زیارت نه مخکې راځي کوئی ولا مګر او اذا ما مګي طواف زیارت نه پس مګي دی په خدای دواړه مم وموي ارسه حلال صرف قدرت دل طواف زیارت نه مخکې ممنوع ها حتى اذا وجد في زيارته ولي في بال التشاد ومن مګل جواب ايام سلام الى ذكر عن الدنيا قال الانسان رضي الله تعالى عنه وخرج من صلاه في دار النبي صلى الله عليه وسلم يحط رأسه بالمدرع مزاد مناسبت دبا مدرع اغي ګمن سوي چې هم په وختا واري ګم په سر خلق ګرای دا مخصوص و سر به ګراو شابته شک مې دی خو لو علمت فعلم غیب وی دا خبره وکړې و علم الغیب لو علمت کله علم وی اتماته ګوره شک مې دی ماته په سوري کې ښکارا شوي چې ماته ګوره وکنه لتعنت في بها في عينك انما جعل الاذن من قبل الابصار ها جمع الابصار دا چې نظر حرام دی شابته قال الذين حاجوا ذا عظيم قال حدثنا عبد الله بن سلام قال ما عن اشاره او بن عاشر رضي الله عنه وقال رسول الله صلى الله عليه وسلم وبين حدثنا عبد الله بن سلام قال ما عن اشاره على في عن عاشر رضي الله عنه بعد قال الذين حدثنا ابو بكر قال حدثنا شعبة قال عاشر بن سليمان عن ابي مسلم عن عائشة رضي الله عنها وعن النبي صلى الله عليه وسلم امتشاد او ترجل بعض علماء خو چې یو شی دی او چون کې د امام ترمذی رحمت الله بخاری رحمت الله علیه دا ابدا دی چې دې الفاظ جدا جدا ذکر شي نو جدا عناوین نقل کوي او څوک وینا دی وايي کې فرق دی هغه متفق ګومن ثابتول او دلته کې ترجل بالیمین ثابتوي خیر طرف مخکې کاوه شابه فرمایي چې د دې او یې قال حدث عبد الله بن محمد قال حدثنا هشام قال اخبرنا عن الزهري عن المسيد عن هريره رضي الله تعالى عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال كل عمل بيان ورسول الله وعن الشيء شابه وعن من شاء بعد ان يرى فقال تعالى يسيب ويقال حدثنا قال حدثنا قال حدثنا هشام عن عثمان بن عوف عن ابي عائشه رضي الله تعالى عنها كنت أريد النبي صلى الله عليه وسلم عن إعلان جابر مع الجلوس بعد لم يرد السيبا وإن قال حدثنا ابن عن قال حدثنا عوض بن خالد إلى ذلك قال حدثنا عثمان بن عبد الله عن عائشة رضي الله تعالى عنها أنه كان يرد السيبا وتعالى النبي صلى الله عليه وسلم كان يرد السيبا قالوا ذليلة يا خاص قسم خشبوزة وإن قال حدثنا عثمان بن حجر محمد عنه عن ابن جريج قال حدثنا عمر عبد الله بن عمر بن عمر وقال إعلان عائشة رضي الله عنها وأن رسول الله صلى الله عليه وسلم يدعي بدليل الاجتهاد في مدار النبي والإحرام بعد تقل جابر بن حسن دا غي سره حسن د انضباط سره دغه مناسبت دی غاقونه نری کول ها وإن كان حدثنا عثمان قال حدثنا جابر بن مسعود عن إبراهيم عن قال عبد الله رضي الله عنه تعالى الله وشمال وكان تقل جابر واشمات چې حال بل لګي متوشمات چې اربل ته مطالبه کوي چې مال راشه ولا کوشین صالح متنمسات فلوسی وختوخ کل متفلجات غاقونه نری کول د حسن المغيرات خلق الله دا ګور تغییر خلق الله شو
ضرورت وتنیش ته ولې کې ادا سي ها ما لله أن عمل على النبي صلى الله عليه وسلم وهو في كتاب الله تعالى رسول خذوه ما نهاكم عنه فانتهوا بعد الوجه بالشعر يستكي ده انسان ويختلق والممنوع لكن انسان بجميع الاجزاء مقرم من قدر من الهدايه کې دی او تارون مارون یا پلاستیک یا لاپی وی دا خیر دی یا د خوانو وبر د خوانو شعارات هدايه کې دی اغلا غول ام جایز دي هم ومن قال حسن الشاعر قال حسن ما ما يشاء فكذب على الرحمن بن عاصم ان تجعل ومن معاذ بن سفيان رضي الله تعالى عنه مع حجه وعلى المنبر يقول تعالى قل من شاعر او زنانه ويسلم شت البلاس ها او كده ها فإنه رسول الله صلى الله عليه وسلم عن هذه ويقول مع هذا الزهير أن ليس هذه النساء وقال إلا بشيء أحد لا يمسك محمد فهل من أقوله عن ذلك يجمع على أن يتنى أبي هريرة رضي الله تعالى عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم لعل الله والمستوفي والواشم والمستوشمة وفي قال حسن هذا قال حسن بن شعبة عن ابن عمر قال سيد الحسن وقلت يدافع من حسن عن تفكير بن شيبة عن عائشة رضي الله تعالى عنها على ذلك كما كان تزوج معنا مع الجنة دي اراده ور ان يسويلوها چې د بل زنانه ويختفكي وصل کړي غیبانا او خلطول سؤال وکړه نبی صلی الله علیه وسلم فقال لعن الله الواسع المستوصلات چا به كان الانسان على الانسان على حد كثير عن عائشة رضي الله عنها قال الانسان على حد من مسلمان على حد من مسلوق عبد الرحمن على حد من على صاحب الذي بكر رضي الله عنه وعن ابن الجابر على رسول الله صلى الله عليه وسلم قال من اصحاب الذي ما صار شفا فتبارك رحمه وزوج ان يستحيل بها قال الترغيب لكن بها بوصفها على رسول الله صلى الله عليه وسلم خيرا وإذا حدثنا هذا وقال حدثنا أواصلها كاريجرا عن ابن فاطمة عن أصحاب الذي بكر رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم مستوصلا وبما حدثنا محمود بن خالد قال عن عبد الله قال عن عبد الله عن ابن عمر رضي الله عنه وعن النبي صلى الله عليه وسلم قال على الله مستوصلا والواشم والمستوصل قال هذا عن الواشم في لسته وبما حدثنا هذا قال حدثنا شوق لسته قال لك فلذن لفاظها قال حدثنا عمرو بن عمر قال سعيد بن المسيب قال قال معاذ بن عبد الله قال من قدمها قال انا اخرج كتب الشعر قال قالوا ولا هذا ولا هذا غير اليهودي من النبي صلى الله عليه وسلم سماه سوره الواحد في الشعر بعد ذلك يستخدم في اختلاف كلام وقال حدثنا هشام بن عبد قال جرير عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال العراق وزائر رضي الله عنه والاشواج والنساء فقالوا ذلك للحسن وقال المغيرات فقال الله قبلت يقوم هذا قال عبد الله وقال الى ان قال عن رسول الله صلى الله عليه وسلم وفي كتاب الله قال والله لكن ملعونها أخذ وطيما ما بين لوحين في القرآن يرسل ما هو بكذا المنزل والله لئن قرأتيه لقد وجدتيه ما أتاكم الرسول فخذوه وما نهاكم عنه دغشكم سنة إشارة شجرة قال رسول وبه قال حدثنا محمد قال عن عبد الله بن الله هذا عن عمر رضي الله عنه قال عن النبي صلى الله عليه وسلم الواسل والمستوصل والواشم والمستوشمة وبه قال حدثنا عن رجل قال عن سفيان قال عن هشام عن بن فاطمة بن تقول سنة عن رضي الله عنه تعالى ذكر النبي صلى الله عليه وسلم فقال يا رسول الله صلى الله عليه وسلم إن التكفير أصابك الإسباع وخاصة في المال يختوى ترجيها ولا جولدها وإن زودنا فقدرت وبما حدث النبي موسى قال عن الامر بن حدث النبي عن ابي عن الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم على الواشم والموت شمال الواشم المستوجب الى عن النبي صلى الله عليه وسلم وبما حدث ابن قال قال عبد الله قال عن سفيان عن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال عن ابي بن رضي الله عنه قال على الله واشهد الموت شمال من الرجال لنفس مغيرات من قال ما إذا عرفنا عنه رسول الله صلى الله عليه وسلم وهو من كان يعني عبد الجلال بعد الواجب أن يبين قال حدثني يحيى قال لك وزن قال أخبرنا عن الرحمن عن هريرة رضي الله عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم وإصابة العين نظر العين شرع وقال حدثني ابن بشار قال حدثني ابن حديث قال حدثني سفيان قال تقبل لعبد الرحمن بن عوف حدثنا مسلم عند بين رسول عبد الله رضي الله عنه قال يعقوب عن الإسرائيل وقفات العلم شرع الحديث منصور بن حدثنا سليمان بن حرب حدثنا شعبة عن عبد الله بن قال أبي رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال الثاني وكان الكذب عن النبي والمسلم والواشم والمستوشم بعد المستوشم يومين قال حتى بهذا المحل قال حدثنا جرير عن مالك عن مجرد عن ولادة رضي الله عنه قال وفي أخبر بكرة المشروع نهى عن ثمن الدم والثمن نهى عن ثمن الكلب وحكم مجرور به لكن ده نهى آكل الربا وشي بخبر أكل نهى وموكله والواشمة والمستوشمة
فقال أشهدكم بالله ما سمع من النبي صلى الله عليه وسلم بالوجه قال أبو هريرة فقلت يا أمير المؤمنين أنا سمعت فقال ما سمعت قال سمعت النبي صلى الله عليه وسلم يقول لا تشن ولا تستوشن ولي قال حسن منصور قال حسن صحيح بسعيد عن النبي ولا تقبلنا مطالبه دا کاریګری ته وي قبلنا مطالبه مکو چې مال قالو لگاوا ها أي يوم الرجل صلى الله عليه وسلم صلى الله عليه وسلم وواجب المصبر وواجب المستشفى وفي صلاحة النبي المسلم وحدث عبد الرحمن وأحمد عن سفيان وسئل عن إبراهيم الأقمر عن بلال رضي الله عنه قال أنكر الرحمن متشمات على مستوشمات تمتاز مطالبة كيها وهو من الإنسان المتفرجات من حديث المغيرات من الله ورا حديث سونه مقرر ده وتاسو د ګوره راویانې ولاندې بدل کړی دي ها وهو في كتاب الله باب التعبير وفي قال حدثنا علي قال حدثنا التعبير عن سفيان عن بلال بعض خلک تصاویر او تسجیل کوي او جامو باندې نقش و نگار کی دغه مناسبت ده ها حضور پسې شه عن جابر قال رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم بيت الجبل ولا التعبير وقال لي حدث من سعيد شهر قال ابو عبد الله بن معين قال رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم قال على المسلمين يوم القيامة ولما الحديث عن النبي صلى الله عليه وسلم قال الحديث عن عمر قصير قال عن مسلم في دار يسار من غير قرات في سنته ماثلة فقال سيدنا عبد الله رضي الله عنه قال النبي صلى الله عليه وسلم يقول ان اشد الناس عذابا عند الله المسلمون وبما الحديث ابراهيم بن مسلم قال سيدنا احيانا عن عبد الله عن عبد الله رضي الله عنه اخبره أن رسول الله صلى الله عليه وسلم قال الذين يسمعون هذه السور المعذبين يوم القيامة قال لهم فيما خلقتم بين السور من حسن المعلم وقبائل حسن من شرع عليه عمران حسن عمران بن حصان عن عائشة رضي الله عنها ومحدث عن النبي صلى الله عليه وسلم لم يكن يترك في شيء في كتابه إلا ما تعود وذكر حديث مسلم قال حسن عبد الواحد قال حسن عمار قال حسن عبد الرحمن قال عبد هريرة رضي الله عنه عن بلد المدينة وأنا أعلم مستوى قال رسول الله صلى الله عليه وسلم يقول ومن خلق في مساعده يحكم كخلقي فليحكم محمد وليحكم زهد ومحمد علي فرد إيمان فقد دومانی دي داغي تصویر جوړاوي او یادا کړه ځکه نه وتا نه جوړ یو ځل جوړ روح والا انسان جوړ کې ها فقد رأيت هذا فقد رأيت بعد ما أوتي من تفاصيل مکتبي او تضحیک کې تذلیل او تعظیم نور کې بیا خیر ده ها وإن الحسن عن عبد الله قال حدثنا سفيان قال عبد الرحمن بن قاسم ومالك مالك يوم الآخر فيه وقال سيدنا أبي بكر وعائشة رضي الله عنها وعنهم قال أخبر رسول الله صلى الله عليه وسلم وقد كتب النساء يدل على أنه او يوم تاسو او باغي په فردا ودا تصویرونو کې ها فرمى رسول الله صلى الله عليه وسلم على هو قال شكرا تعالى يوم القيامة الذين إذا أحمد الله من قال فتحنا بسبب او موږ ته کده جوړې دا دې نه معلومي کې غځه باندې خلک کینی کنه او دوه خبرې دي یو دا چې اوس ورس تراشي نبی رسول الله نے نمرقه جوړ کړي او هغه بدو باندې تصاویر وکړي نو دا غي ګوره دوه قسم دي یو دا چې صرف دې لپاره چې بنده پر پاتې کینی خیر دی هغه کې پروا نشته تذلیل ولکه او یو ځای کې داسې غځه وي چې کله په خلک کینی کله شاته ډډه ولا وته هغه نمرقه هغه سیوا او به کې نه ستې ده نو به وته کله ډډه مولا کټ غوندي اوس ملاويږي هغه غځه یعنی په هم ډډه مو هغه بیا ممنوع ده شابه او دې نه بل جواب هم کو چې وی ساده ته جوړ کړ منبوذتين خلک په د پاسه بل ځای کې منبوذتين دي ګرځي نو دا تعظیم نشو یادا چې وی ساده جوړه په من نمنې با کنه هغه تصویر په کې نه کټ شي بیا خیر دی ها خیر امام بخاری دا قد معلومه کې دا وی ساده ته چې ما ودي پر ترجمه الباب شارح وګرځاو ها عبد الله بن داود عن ابي عائشة رضي الله عنها قال النبي صلى الله عليه وسلم سبحانه وتعالى وعلم ورطوي تقوى ورطوي ها في المعجل الأمراني أن جاء ورجاء وقطعت على النبي صلى الله عليه وسلم من بناء واحد مناسبت تبالي سي نزعتم دا غدي چې ما سي دعا وساده جوړ کړي بل ځکه د منبوذتين په د پاسه بیا خلک کې نه سیدل داغي جواز شته ها ورمن طريق القعود والتكريم ما وطئ او دا قعود وطئ په د پاسه په مان کوي او دی وی چې دا چې کم کې ممانعت دا قعود نور علما دا څه نه وایي نور علما وایي چې دا هغه دي چې امت ډډه وایي پکینی دا د مخ په شان نه دي دا ممنوع دي ها قال حدثنا جرير بن نافع عن ابي عائشة رضي الله عنها وعن عائشة رضي الله عنها في مقام النبي صلى الله عليه وسلم بالله فلم يسمع مقول عبد الله مما أنزلته قال ما حدث من رسول الله تعالى تجلس عليها وتتوسدها دوله په دې کې نشوي او دا ممنوع دي ها يعلم يوم القيامة ما خلقتم
وعند هذه الملاك لا تدخل بيت في سور وبيت الحدث قبل الحدث لما قال هذا زين معلومي إذا تقعد عليها نقعدنا ممكن يدين تقولوا شابته حدث الرجال رضي الله عنه وعن سائر رسول الله صلى الله عليه وسلم انه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال اذا الملائكه لا تدخل بيت في سوره قال فتنزل تعودنا ولا على بيت في سوره فقل بين الله الذي وان جزاء النبي صلى الله عليه وسلم على ان يكون هذا الصور وخبر نور اخر يوم الاول قال يقول لي عبد الله تام قال الا رقم في ثوب لا يوضع تصوير نده نمګړو تصویر دی شابته یا رقم الذي روح نده شابته امر انا قال حدث هو مجاب قال حدث ابو سلمة قال حدث ابو سلمة قال حديث الرجل في التعبير بجد حدث عمران بن زيد قال حدث عبد الله قال حدث عبد الله بن سعيد عن عبد الله تعالى عنه قال كان كلام علي في جانب بيتي قال عن النبي صلى الله عليه وسلم يعني فإن لا يزال القليل من دار الجليل نقوشه شبه بعد ذلك الله في سورة النبي قال حدثني عن سليمان قال حدثني سواد التصوير وبيا غنا او کنا قشم دي رسول الله مبارک بجانب غریب باندې پرې خاو ده تاسو وایګه کنه مسکه نقصان راولي ها عمر بن محمد عن علي رضي الله تعالى عنه قال هذا النبي صلى الله عليه وسلم جبريل ملاك عليه ان تشهد على النبي صلى الله عليه وسلم قال النبي صلى الله عليه وسلم قال في هو بشر عليه ما قال لهم ان انا قبل في سوره القران قال دا تعویل مکه حسین پیرو چې کټلان دی او ما شوم ده کنه او په تاخچه باندې تصویرونه ما وعمر بن محمد بن زيد بن عبد الله بن عمر الله قال النبي في سوره الرحمن قال حدث عبد الله بن مسعود قال قال على قال محمد عن عائشه رضي الله عنها النبي صلى الله عليه وسلم مرض عن عائشه رضي الله عنها قال رسول الله صلى الله عليه وسلم فلم ينظر مع عائشه وكان كراهيه وقال يا رسول الله يقول الى الله والى رسوله فاذا قال اصلا فقال ما ضر عن صحبتي قال سيدنا يتفق عليه وتوسل عنه قال رسول الله صلى الله عليه وسلم قال هذه السوره عدم يوم القيامه وقال يقال لهم عن ما خلق مقالة البيت الذي في سور لا تدخلهم ملائكته فعمل على المستوي راوي قال حدثنا محمد بن مسلم قال حدثنا ابو قال حدثنا شعبة عن عمرو بن شهيد عن ابي رضي الله عنه عن النبي صلى الله عليه وسلم عن الانسان وكان الانسان وكان النبي وعناه فرجاء ممكن والباشر مستشفى مستويا بعد رضي باب ما قرب من حديث ذكر الإخاء وهو من صور سورة كان يوم القيامة كلف يوم القيامة أن ينفخ فيها الروح وليس بنافعين يا بدي وإن حدثنا حياة وإن حدثنا بلال قال حدثنا عائشة قال سمعت عن بدر بن أنس بن مالك بن حديث قتادة قال سمعت عن ابن عباس رضي الله عنه وهو يسألون ولا يذكر النبي صلى الله عليه وسلم حتى سئل فقال سمعت محمد صلى الله عليه وسلم يقول ما اعتبر سورة الفتنة كلف يوم القيامة أن ينفخ فيها الروح والذي روح مراد وليس بناس من بعد الابتداء على الكعبة وفيما الحديث وتنين كتاب اللباس ترسم مناسبة محشد لیکلی دی په عیني بس ما عیني کتلې دا خو د حواله پاتې چې ورکړي ویلکه چې سړی په دابت وندریم کې نه امکان دی وخت د دې چې پریوزي نو لباس دا چې په ګوره محشد ورکړي وقد كنت استشكلت إدخال هذه التراجم في كتاب اللباس ثم ظهر لي أن وجهه أن الذي يختلفه لا يأمن السقوط وينكشف إشارة إلى احتمال السقوط ويجي بكنا الذي احتمالنا ارتداء ممنون له يعمل لك ها ومن قال حدثنا قال حدثنا عن سفيان عن ابن يزيد عن هشام عن عمر بن الخطاب رضي الله عنه أن رسول الله صلى الله عليه وسلم عن عائشة عليه قديم من الفلكين هذا وقام ولاه بعد ثلاثة أعلام ومن قال حدثنا مسدد قال حدثنا يزيد بن زرع قال حدثنا خالد بن عبد الله بن عباس رضي الله عنه قال لما قال النبي صلى الله عليه وسلم الجواب الركوب آداب قيام وكيف في مسلم عنه عن النبي وعن خلفه بعد حمد سائل ذابة خير بين يديه وقال بعض أسائل ذابة بحمد سائل ذابة لا يأذن له قوين مخي كينا جابها وإن قال حدث محمود البشاري قال حدث عبد الوهاب قال حدث يجوز بالكلام أشهد صلاة جاهلية قال عباس رضي الله عنه وعن رسول الله صلى الله عليه وسلم قسم مخي كينا فضل لستو يا قسم لستو فضل مخي دوال رونو نو كم اشار وكم خير لكن دوال جائز كم مخي كي كنو استوام انصاف الرجل خلف الرجل شابسي قلت ابن خالد قال حدثنا عمر قال حدثنا سلام قال حدثنا رسول الله عن معاذ بن جبل رضي الله عنه قال بنا على النبي صلى الله عليه وسلم ليس بيني وبين ابي الاخره الرحم فقال يا معاذ قلت لبيك رسول الله وصحبه ثم قال فقال يا معاذ قلت لبيك رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبه ثم قال يا معاذ بن جبل
قل لبيك رسول الله صلى الله عليه وسلم وصحبه فقال هل تدري ما حق الله على عباده فقال الله ورسوله صلى الله عليه وسلم قال حق الله على عباده يعبدون ولا يشرك به شيئا فسال بعضهم فقال يا معاذ قلت لبيك رسول الله وصحبه فقال هل تدري ما حق العباد على الله ان لا تعبدون قلت الله ورسوله وقال حق العباد على الله ان لا يعذبهم بعد ذلك قال الامام وتسكل بعد مقدس ورور جديد معلومي ها وفي قال حدثني حدث محمود بن سباح قال حدثني يحيى بن عباد قال حدثنا شعبة قال عن يحيى بن ابي اسحاق قال سمعنا مالك رضي الله تعالى عنه قال اخبرنا عن رسول الله صلى الله عليه وسلم من خيبر وإذ جاء في بني سهل وهو يسير وبعض نساء رسول الله صلى الله عليه وسلم رفيق رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا أصلتنا فقط المرأة عليكم بالمرأة شابتي فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم إنها أمكم وشددت رحلة ورحلة نور من خير نعم عزتي وكي تعظيمي وكي ها دون اصلاح سملات دیدل وزا دخفی پمپی مناسبتا چی دی وقت کی پردان صادر واچا وگولی چی اسنا تشب دا عورت تیرانی چی وزا دخفی پمپی دو قسم وقا یو قسم ممنوع فرا غنڈ کی بلا جائز نها وهي قال حدثنا احمد بن يوسف قال حدثنا ابراهيم بن سعد قال حدثنا ابن شهاب عن عباد بن سبيل عن عائشه رضي الله تعالى عنها انه اخبر النبي صلى الله عليه وسلم يرجع من مجد الله وعلى اله او مناسبت اس خاتمه د کتاب سره استجعو کې ده مړي بس ډړ واجی کنه استجاع بل طرف دیوانه دا خاطر باندې ویل کنه ولا څه زموږ یو بل سایډ د پسیم چاله